سلامونه درنو یارانو، یو څو شعرونه چې دلته عقل او دانش دواړه بدنام دي، که سقراط که افلاطون دی سر خوړلی، که رښتیا وایي چې دلته کې غدارې د دې ملک داسې قانون دی سر خوړلی، په دې مخ تلې دنیا کې چې پښتون دی یا مزدور دی او یا شپون دی سر خوړلی، که رښتیا وایي چې دلته کې غدارې په دې ملک داسې قانون دی سر خوړلی، د قاتل لاسونه هغسې آزاد دي، دا لاس رنګه بدلون دی سر خوړلی، د قاتل لاسونه هغسې آزاد دي، دا لاس رنګه بدلون دی سر خوړلی، تلې لا شوې او که نه شوې خبر نه شو، ستا خاطر خو اوس مجنون دی سر خوړلی، دلته عقل او دانش دواړه بدنام دي، که سقراط که افلاطون دی سر خوړلی. ګوره خدان د وخت